سه خبرې چې په دې ډوله کې څه تلي دي لیکې د یو انسان ته ژوند واړه خواږه تلي دي لیکې د یو انسان ته ژوند واړه خواږه تلي دي درات لو یا ولا حزاوا د انتظار شی بوګ داوا ته کی دغه سوا داوا دلته په خوا یو مې کتبان نی پرات دینړی دلی دیوالو نا دلته کې کار د مینې بن شو دنا پرتونو نا آباد شو بازارو نا سمچ خوا خوا وڑاوا اخ دې د هر سن خوګاوا تجون تیارو تمی ڈیواوا او پا قسمت کی دبل چاوا تھڑے میں زکا دا گریوان شلی دلی دینا قسمت آغا دبل چاشوا استر قیامت پوری خوک خوبونا دیگو چی حرش پا یاری گم اپل زانتا ہم ننیز دیکی گم داڑ گرمی دا زر پی گم صرف دی جاڑم کڑی گم چی دا مجنون پلا رزم گنانگار یما اسمان تلار دا خطو نشتا لیلا مجنون پاشق خط لی دینا چڑکی میں پٹی سو کی سیوی دوی سال بندی دروازے وی تیارے پٹول کلی خوری وی بس خویو زوم اندیخنی وی بیدا جانانا دا سی حال دا کلی وی نا لاسو نکلکتی نراتاو کم چینی مشپشی پر ہرو خائی دردونا دا انتظار دیوی می بلی دی خود نرازی اگر ٹپی اگر سل دری دی خود نرازی دا انتظار دیوی می بلی دی خود نرازی اگر ٹپی اگر سل دری دی خود نرازی اگر ٹپی اگر سل دری دی خود نرازی خبری خود رخی دی خوپ لبانو دا حقی دی ما تبا دی وجن خوگی دی تڑاک شوی زماخ بی دی جانا پٹول کلی کی نو مڑ باوی نا اغا زما کلو یا خدایا شمبا خوشحال سابا کم نشی رحمتو نا حبیب افگار تختم لکلی پدی کو سے جن جان تللی زمائے ہر ستی حران کڑی ٹول دل دی دنیا نتلی چاچے زمین پلاری خی قدمونا کستا دکلی نسو کراغلل تالا بدر کی ستارا کڑی تصویرونا دا امن خفیلا سنمات دی پہ قسمتو نامو میرات دی دلتا خواگی خبری قاتی اختو نستا وجود کی شاتی زکا دی ٹولا نڑیس کی دا وجود وینا پتری دا مات کچھ کھولا توکڑا دا خپل جانا دا ویسالو غوارا خیرونا پھر با منش مازی گرا او دام بطل ما تر گدرا نندا پیرا قوائم سندرا پسی نوڑی دا ای جرز غرا بزل دگی دا بدلوی دا مخرنگونا دبی وسائی تیارو کی پٹیامو یقین میں نشی چیمو یوشی قسمتونا اس خبر چی پا دی ڈولے کس تلی دی دیکی دا یو انسان دا جنوارا خواگ تلی دی اس خبر چی پا دی ڈولے کس تلی دی دیکی دا یو انسان دا جنوارا خواگ تلی دی دیکھی دا یو انسان تا جنوارا خواگ تلی دی